مایونو سود په خپل لوز میراتو نشي د دوو مایونو سود په خپل لوز میراتو نشي چې په یو کال کې هم د یو بل ملاقاتو نشي د دوو مایونو سود په خپل لوز میراتو نشي چې په یو کال کې هم د یو بل ملاقاتو نشي او ستا د کافر نظر سلا به یې په قتل کې وي ستا د کافر نظر سلا به یې په قتل کې وي چې کوم ارمان پسې په درې مروز خیراتو نشي ستا د کافر نظر سلا به یې په قتل کې وي چې کوم ارمان پسې په درې مروز خیراتو نشي او خدای ګو زره که یې خبر خم د خوږو نشي څوک خدای ګو زره که یې خبر خم د خوږو نشي څوک د کمې مینې اختتام چې په بیلاتو نشي او ستا انتظار چې کله اونه کړم نو داسې ګڼم ستا انتظار چې کله اونه کړم نو داسې ګڼم لکه ډیری کې چې قیام د عرفاتو نشي ستا انتظار چې کله اونه کړم نو داسې ګڼم لکه ډیری کې چې قیام د عرفاتو نشي او د باران هغه شپه مې تا سره اوس هم یاده ده د باران هغه شپه مې تا سره اوس هم یاده ده ما وی چې زیات وشي او تا به وی چې زیاتو نشي د باران هغه شپه مې تا سره اوس هم یاده ده ما وی چې زیات وشي او تا به وی چې زیاتو نشي او څوک چې په خپل زړه کې د بل د مینې خیال نه ساتي څوک چې په خپل زړه کې د بل د مینې خیال نه ساتي لکه جومات کې احترام چې د جوماتو نشي څوک چې په خپل زړه کې د بل د مینې خیال نه ساتي لکه جومات کې احترام چې د جوماتو نشي او وی ارشده په خپل ځان باندې دی ویریږي په محبت کې چې په چا امتحاناتو نشي ډېر ښه کلام د ارشد جان شاهکار صاحب چې ستا د مخ کتاب لستو ته هم اوزګار نشومه چې ستا د مخ کتاب لستو ته هم اوزګار نشومه خدای دې ما ملک کې د دې ډېرو کتابونو شاته د دې شعر خالق زمونږ ښه مشر ښه لیکوال او پروفیسر اسیر منګل صاحب راځئ چې د هغوی نه کلام وورو په زړه نری وم ما د وینو کاروبار نه کوم په زړه نری وم ما د وینو کاروبار نه کوم زما په غاړه بلنده وه خو ما ښکار نه کوم په زړه نری وم ما د وینو کاروبار نه کوم زما په غاړه بلنده وه خو ما ښکار نه کوم زه په دې پوی نه وم چا پرېښې وه په نیمه لار کې زه په دې پوی نه وم چا پرېښې وه په نیمه لار کې خو په دې پوی وم چې هغې چاته ازار نه کوم زه په دې پوی نه وم چا پرېښې وه په نیمه لار کې خو په دې پوی وم چې هغې چاته ازار نه کوم او مونږ یو داسې وخت هم ولیدو په دې کلي کې مونږ یو داسې وخت هم ولیدو په دې کلي کې چې چینې وچې وي او سوری به چنار نه کوو مونږ یو داسې وخت هم ولیدو په دې کلي کې چې چینې وچې وي او سوری به چنار نه کوو او زه اوس په سپینه ورځ هم تختمه د خپل سوري نه زه اوس په سپینه ورځ هم تختمه د خپل سوري نه زه ټوله شپه به ګرځېدم ما بیخي ډار نه کوو زه اوس په سپینه ورځ هم تختمه د خپل سوري نه زه ټوله شپه به ګرځېدم ما بیخي ډار نه کوو او لوبې به څنګه په دې خاوره او ولس نه کېدې لوبې به څنګه په دې خاورې او ولس نه کېدې مشر خپل سر ساتلو غمې د داستار نه کوو لوبې به څنګه په دې خاوره او ولس نه کېدې مشر خپل سر ساتلو غمې د داستار نه کوو او هغه سړي چې کله مخ پټ کو پرده یې وکړه هغه سړي چې کله مخ پټ کو پرده یې وکړه هغه سړي بیا د یو چا هم انتظار نه کوو هغه سړي چې کله مخ پټ کو پرده یې وکړه هغه سړي بیا د یو چا هم انتظار نه کوو او څه عجیبه ژوندون خو ما او تا هم تیر کو دلته څه عجیبه ژوندون خو ما او تا هم تیر کو دلته زما ګریوان نه و او تا غم د سینګار نه کوو څه عجیبه ژوندون خو ما او تا هم تیر کو دلته زما ګریوان نه و او تا غم د سینګار نه کوو اخري مقدار دا اوس مې یوه پولې د زړه په سر ماتېږي
اوس مې یوه پولۍ د زړه په سر ماتیږي منګله وخت چې د اظهار و ما اظهار نه کوو په زړه نری وم ما د وینو کاروبار نه کوو زما په غاړه بلنده وه خو ما ښکار نه کوو پروفیسر اسیر منګل صاحبو ډېر ښه کلام و تاسو ته خوند واخیستو زړه کې مې پرېږدوه فریاد اسمان ته مه رسوه زړه کې مې پرېږدوه فریاد اسمان ته مه رسوه زما قلمه ویر مې ویړ جهان ته مه رسوه او د ازمیښتونو سمندر نه مشال پورې باسه د ازمیښتونو سمندر نه مشال پورې باسه خدایه کشتی خو یې د وخت توپان ته مه رسوه په دې شعرونو پیاز بشار صاحب ته خواست کوم چې خپل کلام تاسو ته وړاندې کړي د پروفیسر صاحب په وړاندې خبرې کول ماته والله ګرانې خبرې ښکاري زموږ استاد دی ناست دي او زه به خو به هر حال زه به ده ووایم چې زما دا کلام به پکې نظر ماتې شي خو په ترنم به ووایم جي هسې هم وروستی شاعر یم په ترنم به ووایم ښه جي ښه تا ما سره الفت زما پشان کړی نه دی پشان کړی نه دی تا ما سره الفت زما پشان کړی نه دی پشان کړی نه دی خو ما ګورې بیا هم درنه خفګان کړی نه دی خفګان کړی نه دی پشپه مې د معراج ترېنه هم ته غوښتې جانانا هم ته غوښتې جانانا پشپه مې د معراج ترېنه هم ته غوښتې جانانا هم ته غوښتې جانانا الله ګواه د سوال مې د ایمان کړی نه دی ایمان کړی نه دی خو ما ګورې بیا هم درنه خفګان کړی نه دی خفګان کړی نه دی ستا سپینه لوپټه مې له تور داغه د ساتلې تور داغه د ساتلې ستا سپینه لوپټه مې له تور داغه د ساتلې تور داغه د ساتلې هی ما غم د خپل ریخي ریخي ګریوان کړی نه دی ګریوان کړی نه دی خو ما ګورې بیا هم درنه خفګان کړی نه دی خفګان کړی نه دی راځه چې په ایمان ایمانې ووایو نن دواړه ووایو نن دواړه راځه چې په ایمان ایمانې ووایو نن دواړه ووایو نن دواړه تا ما پسې ما تا پسې ارمان کړی نه دی ارمان کړی نه دی خو ما ګورې بیا هم درنه خفګان کړی نه دی خفګان کړی نه دی پخپله یې ماشاءالله ورکول پوکي اوس وایي ورکول پوکي اوس وایي پخپله یې ماشاءالله ورکول پوکي اوس وایي ورکول پوکي اوس وایي مشال نن دی ولې چراغان کړی نه دی چراغان کړی نه دی خو ما ګورې بیا هم درنه خفګان کړی نه دی خفګان کړی نه دی تا ما سره الفت زما پشان کړی نه دی پشان کړی نه دی خو ما ګورې بیا هم درنه خفګان کړی نه دی خفګان کړی نه دی ښه کلام او ښه ترنم د پیاز مشال صاحب د ښه وینا ښه ترنم نه پس ماحول خوند او رنګ دومره بدل او په بل اړخ باندې لاړ شي چې یقین نشي کېدی چې یاره هغې پسې به څوک کلام ووایي او له هغې به خاص خوند وي خو بیا هم زه د صدر صاحب نه مخکې چونکې اخرې که زه پاتې کېږم زه به خپل کلام ووایم سماج ګوټ شعرونه دي چې ما د مزدور په نر وجود باندې خوله ولیده ما د مزدور په نر وجود باندې خوله ولیده تا د خرام په ګټه وټه مدینه ولیده بیا به یو ټکې هم څه نه وایي د مینې خلاف بیا به یو ټکې هم څه نه وایي د مینې خلاف مولا که یو ځل د په خوب کې هم هغه ولیده او هلته دولت خدای و پرې مې ښودو کلی ځکه
هلته دولت خدای و پرې مې خودو کلی ځکه ورته شپه ورځې مې د هر چا سجده ولیده او نن د چاخپو کې یو عزت پروتو پیسو دپاره نن د چاخپو کې یو عزت پروتو پیسو دپاره لیونی کېږم ما یو داسې تماشه ولیده او چې ته تې تلې نو خوند تې تلې رنګ تې تلې چې ته تې تلې نو خوند تې تلې رنګ تې تلې ما ستا د کلي هره لار هره کوڅه ولیده او څنګه حیران مې کړې که نه ستا زړه کې څه و آخر څنګه حیران مې کړې که نه ستا زړه کې څه و آخر وخته اوس وایه د قیوم دې حوصله ولیده جان محمد زمونږ د جان محمد جانې صاحب چې زمونږ د دې ننې غونډې صدر هم دی هغه ته خواست کوم د هغه په دې شعرونو باندې چې کله انتظار دې ماته کړی دی کله انتظار دې ماته کړی دی چرته کې ازار دې ماته کړی دی او ګل چې په موسم کې د سپرلي کوي ګل چې په موسم کې د سپرلي کوي دغسې سینګار دې چرته کړی دی او یا جانیه ته خو بس په مخ کې ځې یا جانیه ته خو بس په مخ کې ځې جون کې چرته وار دې چرته کړی دی په دې شعرونو جان محمد جانی صاحب ته چې زموږ د نننۍ غونډې صدر دی هغه ته خواست کوم چې خپل کلام وړاندې کړي مهرباني سرجي اجازت غواړم سرجي زما یو شعر دی چې د مودونه د زمري په خوله کې پروت یم د مودونه د زمري په خوله کې پروت یم ژوندی ځکه یم چې ما پسې دعا شته غزل لیجي چې د مودونه د زمري په خوله کې پروت یم ژوندی ځکه یم چې ما پسې دعا شته غزل لیجي چې پاس چې راوخیږي سپوږمۍ غلی شم اورم اواز چې د شپېلۍ غلی شم او پاس چې راوخیږي سپوږمۍ غلی شم اورم اواز چې د شپېلۍ غلی شم ستا د مسکي مسکي نظر په خاطر هرې ګیلې ته په مرۍ غلی شم او د خپل سپېره قسمت غربت د وجې د خپل سپېره قسمت غربت د وجې چې رانه وغواړي والی غلی شم د خپل سپېره قسمت غربت د وجې چې رانه وغواړي والی غلی شم او شور او شر کولی هم شمه زه ستا د خاطره لیونی غلی شم شور او شر کولی هم شمه زه ستا د خاطره لیونی غلی شم د الله ورکړه د پې شکر کوم جانې به څنګ په شاعرۍ غلی شم مهرباني سر مهرباني سر دا جی زمونږه ناڅاپي غونډه وه په دې ځای باندې پای ته ورسېده